الحمد لمن له البقاء والقدم والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم معزز قدرمند و درنو رنو او پتمند و خویندو یو ورور پوښتنه کړې ده چې که کومه ښځه د خپل خاوند خبره نه مني نافرمانی کوي د دغې زنانې د دغې ښځې حکم په شریعت کې څه دی؟ محترمه، ستاسې په جواب کې به لومړی ووایم چې زنانه چې کله د خپل خاوند امر یا حکم نه مني یو دا صورت دی چې هغه امر د شریعت موافق وي، یو دا صورت دی چې هغه امر هغه حکم د شریعت خلاف وي. هغه امور چې د شریعت موافق وي په هغه کې چې کله ښځه د خپل خاوند حکم امر نه مني نو دا په دې باندې سخته ګناهګاره ده، او دا په دې نه منلو سره د خاوند او د الله رب العزت او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نافرمانه شوه. پر دې باندې لازمه ده چې د خاوند هغه امر ومني، هغه حکم ته لبیک ووایي کوم چې د شریعت سره موافق وي. که د شریعت خلاف و په هغه کې منل په دې باندې لازم نه دي، ځکه حدیث شریف کې راځي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا طاعت لمخلوق فی معصیت خالق. نو په دغه صورت کې چې کله د ګناه امر ورته کوي خاوند، میرمنې ته نه ده پکار چې هغه امر یې ومني. د خاوند حقوق یا اطاعت پر ښځې باندې ډېر ضروري دی. نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمای لو كنت امرا احدا ان يسجد لاحد، و که زه امر کوونکی وای د دې چې و چاته مې د سجدې امر کړی وای، یعنی یو بنده و بل بنده ته سجده کولی، لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها، وای ما به ښځه امر کړی وای چې و خپل خاوند ته سجده کولی. په سنن ترمذی شریف کې دا حدیث راځي. نو چې کله د خاوند حقوق دومره پر دې میرمنې زیات دي چې که سجده جایز وای، نبی علیه السلام به و سنانه و ته ښځو ته دا سجده امر کړی وای چې و خپلو خاوندانو ته سجدې وکړي، نو دا د دې تقاضا کوي چې د خاوند حقوق امر منل، حقوق پر ځای کول، دا د ښځې لازمي وظیفه بلل کیږي. او همداشان بل حدیث شریف کې راځي حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خیر د ښځو، بهتر د ښځو هغه هغه دي چې کله خاوند ورته وګوري هغه داسې خاوند دی په دې کتلو ورته خوشحاله سي، یعنی د هغې دا تندی داسې خوشنما وي، مخې داسې خوشروی وي، اخلاق ورسره کاروي، په خشکه او په بدطبیعتي باندې په بد اخلاقي باندې ژوند نه ورسره کوي، یعنی دوی په زړونو کې مینه وي چې یو بل ته سره وګوري سره خوشحاله کیږي، هغه د ټولو ښځو خیر ښځه ده. وتطيعه اذا امره، زمو مقصد دغه سره دی، هغه خیر د ښځو ده چې کله میړه خاوند د ښځې ته امر وکړي دا اطاعت وکړي، هغه امر هغه حکم یې پر ځای کړي، او هغه ښځه نیک بخته ده، خیر د ښځو ده، بهتره د ښځو ده چې د خاوند مخالفت نه کوي، د هغه خبره په مځکه نه غورځوي، د هغه قدر و عزت و امر مني. په مشکات المصابیح کې هم دا حدیث راځي په 281 صفحه کې، او سنن نسائی شریف کې راځي په شپږم جلد صفحه 88 کې. دا یو څو هغه خبرې وې چې د زنانه په دې سره ډېره سخته ګناهګاره کیږي چې د خاوند خبره نه مني.
خاون ته هم وس په کار ده چې د خپلې میرمنې سره ډیره حوصله وکوي او په هر شي کې ډیر امرونه ورته ونه کوي، یو څه سایه ورسره وکړي. اسې نه کله کله میرمنه د کور په کارونو کې د بچیانو په ساتلو کې د هغې په روزنه کې ستړې وي، نو کله کله د ډېرې ستړیاو د کهالي د سستۍ په وجه باندې امر پر ځای نه کړي، نو خاوند ورته په غوسه یي چې تا زما خبره ونه منله یا دا خبره چې ته دومره نافرمانه یې، داسې کول نه دي په کار. الله رب العزت جل جلاله په قرآن عظیم شان کې فرمایي وعاشروهن بالمعروف، یعنی دې مؤمنانو ته دا خطاب د الله رب العزت دی چې تاسو به د خپلو ښځو سره د کور د میرمنو سره نیکه طریقه باندې چلند کوئ، ښه سلوک به ورسره کوئ. او دا شان نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې استوصوا بالنساء خيرا، صحیح مسلم کې دا حدیث راځي، هغه وایي چې د ښځو په حق کې د نیکۍ کولو وصیت زما څخه تاسو قبول کړئ. د تاسو ته دا وصیت کوم چې د ښځو سره نیکی کوي، ښه چلند ورسره کوي، همدردي ورسره کوي. حتی نبی علیه الصلاة والسلام به د خپلو میرمنو سره د کور په کارونو کې کومک کوي. نو نن سبا خاوندانو ته هم دا په کار ده چې هغه د میرمنې سره یو څه حوصله وکړي، یا دا چې د هغې یو بعضې طبیعت خراب وي تر هغې ورتیر شي، بخښنه او معافي ورته وکړي. داسې نه کړي استعمال لکه هغه چې ګواکې د کور نوکره وي یا د کور مزدوره وي، په هر شي باندې امر ورته کول، د هغې ستړیا ته نه کتل، د هغې د اولادونو د بچیانې روزنې ته نه کتل. داسې کول نه دي په کار. یو څه حوصله کول په کار دي، یو څه په اخلاقو باندې، یو څه په همدردۍ باندې، په ښه چلند باندې. چې کوم موږ ته الله جل جلاله دا امر کړی دی، د نبی علیه الصلاة والسلام وصیت دی، د هغه امر منل به هم راسي، د نبی علیه الصلاة والسلام په وصیت به هم عمل راسي، او د کور ژوند به ډېر خوشحاله وي. نارینه ته هم دغه په کار ده چې پر معمولي قدر شي باندې دستي بس شکنځل ونه کوي، او یا په معمولي درد باندې غصه باندې طلاق الفاظ تر خولې ونمځي، بیا به دې په خپله ډېر سخت په دې باندې پښیمانه وي. یا خو شکنځل کول ډېر غلط کار دی مسلمانانو دپاره، او بیا په معمولي خبره باندې هر شي باندې غصه او هر شي باندې به د طلاق الفاظ یادول، نو دې باندې زنانه هم ډېره زیاته غمجنه کیږي، او د کور کارونه هم ژوند او د کور اصطلاح دا ټول سره خرابیږي. بې تربیتي په کور کې راځي، نو په کار ده چې دواړه حوصله سره وکوي، یو بل کومک سره وکوي، نو بیا به په دې کې د کور ژوند کې خوشحالي وي. الله رب العزت مور او تاسو ته د نیک سلوک د زنانو سره عقل من خپل میرمنې وي، او یادا چې د کور نورې زنانې د هغې سره نیک سلوک وکوو، په دې کې به د ټولو دپاره خیر وي. دا د نبی علیه الصلاة والسلام وصیت دی، او دا د الله رب العزت امر دی، او دا د کور د اصولو یو اصل دی، یو قانون دی. ستاسو ورور حکیم الله صابر الحنفي، والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.